بچه چې کله پیدا شي پلار به د خپل ځان لپاره ژوند کول پرېږدي، پلار به خپل ارمانونه پرېږدي، خپلې خوشحالیانې پرېږدي. بچه چې کله پیدا شي پلار به د بچي په فکر کې چې څنګه به دی خوشحاله زندگی تیره کړي، څنګه به دی کامیابه زندگی تیره کړي. همدغسې مور چې تر څو پورې ژوندی کور د یو باغ مثال لري، چې مور کله وفات شي د کور نه قبرستان جوړ شي، مور چې تر څو پورې ژوندی دا ټول ورونه په دې مور باندې راټولي، چې مور کله وفات شي په ورونو کې بې اتفاقیانې راشي، ورونه سره بیل بیل شي. والدین داسې یو نعمت د الله تعالی د طرف نه په انسان باندې چې دا د انسان یا د بچي په تکلیف باندې ډېر زر پوهیږي. مور او پلار چې بچه په غم کې وګوري، په مشکل کې وګوري، په تکلیف کې وګوري، والدینو زړه ته تکلیف رسیږي، والدین هم په تکلیف کې شي. تر دې پورې چې بچه خوشحاله شي، چې بچه کله په خوشحالۍ کې وګوري هغوی هم خوشحاله شي. هغوی سره سوه جنې د خفه کېدلو یا د خوشحاله کېدلو، یوازې د بچي دپاره خوشحالي او خفګان یې هغوی. مور چې کله ژوندی د انسان چې هر چا سره ملاویږي، اخر کې ورته وایي چې ماته دعا کوه. مور تا ته قطعا نه وایي چې ماته دعا کوه، مور درته وایي چې بچه الله دې کامیاب کړه، الله دې خوشحاله کړه، چې هر چرته یې خوشحاله ژوند تیر کړي. مور چې تر څو پورې ژوندی انسان ته دعاګانې کوي، انسان دپاره د رحمتونو یوه دروازه. پلار چې کله ژوندی د انسان ټول د ژوند لکه د ملا تیری، د والدینو دعاګانې دا د انسان دپاره رحمتي، د والدینو دعاګانې دا د انسان دپاره دا د انسان د کامیابیانو دپاره یو اهمه ذریعه. چې کوم حده پورې والدین ژوندي، زموږ او ستاسې دا دنیا را جوړی، دا دنیا په موږ او تاسې باندې ازادی. چې کله والدین لاړ شي دا دنیا په موږ او تاسې باندې را تنګه شي، چې کله موږ او تاسې د والدینو نه لرې شو دا دنیا را ته خوند نه راکوي. ټوله دنیا مال او دولت هر څه به زموږ لاس کې، خو دا دنیا به موږ او تاسې لپاره جیل شي. ځکه الله تعالی په قرآن کریم کې هم د یتیم د مسکین ذکر د قیدی سره د اسیر سره کوي، چې په دې کې یو صفت مشترکی، چې کله هم والدین لاړ شي په انسان باندې دا دنیا را تنګه شي، بیا ورته خپل خپلوان خوند نه ورکوي، بیا ورته خپل دوستان خوند نه ورکوي، بیا ورته ورونه هم خوند نه ورکوي. ځکه چې انسان دپاره په دنیا کې د رحمتونو یوه دروازه بنده شوې. حسن بصری رحمه الله چې کله بچی وفات شو ونه ژړل، چې کله مور یې وفات شوله ډېر سخت پرې وژړل. چا ورته وویل چې ولې دې په بچي ونه ژړل، په مور باندې دې وژړل؟ هغه ورته وویل چې په ما باندې د رحمتونو دروازه بنده شوه. والدین انسان دپاره د مغفرت یوه دروازه ای، خصوصا د رمضان په دې اخري عشره کې به چې موږ او تاسې والدینو نه معافي وغواړو، چا چې څه خطا کړي، چا چې څه ګناه کړي، که چا ګناه کړي او که نه کړي، والدینو ته تحایف ویسئ، والدینو سره کښېنئ، هغوی نه مغفرت وغواړئ. یقین وکړئ قدرمند ورونو، دا یو داسې نعمت دی د والدین چې دا اصلي د انسان دا لاړ شي په دنیا کې بیا داسې خلک نه راځي، بیا دومره مینه موږ او تاسو ته څوک نه راکوي، بیا دومره دعاګانې او دومره د کامیابۍ خواهشمن زموږ او ستاسې څوک نه وي. چې کومې ورځې پورې والدین ژوندي، چې کومې ورځې پورې والدین ژوندي، موږ او تاسو دپاره د رحمتونو د مینې دروازه کلاوئ. بیا که والدین لاړ شي، هر څونه خلک موږ او تاسو سره مینه محبت وکړي، هر څونه خلک موږ تاسو ته دعاګانې وکړي، د والدینو دعاګانو ته نشي رسېدلی، د مور مینې ته نشي رسېدلی، د پلار مینې ته نشي رسېدلی. کور ته ښه شی راشي، مور هم زړه لري چې خپله وخوري، مور یې د بچي دپاره وساتي، بچی به مې وخوري. پلار د ورځې ډېر تکلیف تیر کړي، ډېر مشکلات تیر کړي، که موږ او تاسې وګورو، موږ او تاسو ته کور کې اظهار نه کوي د دې خبرو، موږ ته قطعا د دې خبرو اظهار نه کوي چې ما څومره په مشکله باندې دا رزق پیدا کړی دی. کور ته راشي، په خوشحالۍ باندې بچو سره وخوري، همیشه دپاره د بچي د کامیابیانو دپاره دعا کوي، همیشه دپاره د بچي پوښتنه کوي، د بچي په احساساتو باندې خبرې، د بچي په تکالیفو باندې خبرې. غواړي چې په ځان باندې سخت تیرې کړي، تکلیف تیر کړي، خو بچی مې په راحت کې شي. د والدینو د مغفرت دا اهمه موقع ده، باید چې موږ او تاسې د دې نه استفاده وکړو، او باید چې موږ او تاسې والدینو ته کښېنو، معافي ترې نه وغواړو، ورسره کښېنئ. هر څونه تر اخره پورې که تاسو سره ظلم کوي، باید چې تاسو د والدینو احترام وکړئ، ځکه چې موږ او تاسو سره ډېره سخته تیره کړي، خپل خوبونه زموږ او ستاسو دپاره پرېښي، شپې موږ او تاسو دپاره ویښې تیرې کړي، موږ او تاسو سره ډېر تکلیف تیر کړی. د والدینو قدر وپېژنئ، دا یو داسې تحفه ده چې دا یو ځل الله تعالی واخیستله، بیا په دنیا کې نور داسې تحفه نه پیدا کیږي.